بخير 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. دا زموږ مهمان خانه ده چې څومره هم ملګری راځي ان شاء الله دینه بعد بدلته راځي او دلته موږ غپې شپې لګو واستګانی وکړو. پاسیدائی السلام علیکم السلام علیکم کیا حال چال ہے ویلکم بیک ٹو اندر برینڈ نیو ولاگ. تو السلام علیکم امید لرم جو ٹول یاران دوستان بخیر روغ او جوړ نیو ولاگ کیرتا ویلکم کوم اور پاسیدو سحر دے د وخت نه دے نه لز بجی دی اور یوسف هم مخلاص وینځلی دي مقصود صاحب هم مخلاص لانه دي وینځلی رضوان خو بس د کارمو بو په انتظار دی زور زما او نورې ګپې شپې به باد کې لګو ولاګ ګورئ خوند مزې ترې اخلی. بیا سنته درې د مایل مخلاص وینځم خو به دومره یخې دي چې الله دې خیر وکړي. نو زما کور نه به ګرمې اوبه روړم مخلاص به وینځو بیا او رضوان به م وینځي مقصود به مخلاص وینځي او ګرمې اوبه ضرور دي ولې چې ګرم او یخنی ده او گرم وو ما دی مخلص وینځي او لام به هم مره مې هم بیګاره سي خراب شوې د ډېر خوراکې مې کړې دي پلي مليم خورې دي چغې موالې دي. هاي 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 سهار ته دا وخت یوه مشکل دا بو بلې کې خوږی شي خوږی ها او کنه زاله قانون ز شرمان دی بو واړو شاب شرمان دی بو واړو دا زه کاچورې دا روزینه دې نشم بو یخنی راکنه بو جام می کها شنو اگر جنه ډانس ته قتل دی دا چې دا سکیږي کی دی کی دا وسورته الا څنګه شنو شپه په خیر تیر شو رډي برابر ستړی خونه ډیر نه ستړی نه یو اور خراب کړی یو کنه زو کامون و مبارک شه مبارک شه جی مبارک شه مبارک شه یار وای نیوز د طرفه ده له 2 لک کشتی او 3 یو لپټاپ هم دی یو لپټاپ ته آیفون والا آیفون والا بس جی تاسو ډیر مبارک شه تاسو براشي شو تا او موږ سره ونو مولي کوي ټیک تا موږ سره ونو مولي کوي شو تا براشي یو لپټاپ او 3 گولڈ سونی مکمل پلیٹونه ویل در کوم پلیٹونه بالکل را شونه لگی او انا لا کسر تا شو سے ها هی گا گرم دی سپا گا گرم دی ډیر گا گرم دی رورا ما خو تاسو ته ویلو کنه چې هغه موبایل ز خرصو ما وام نه خستو ګر گا کور باندې گرم دی اوس پلیٹ ویلا سیدھا کمنا ہے کم یہ پلیٹ ہے رائے ہوں ٹھیک تھا ہاں زمزم خدا ڈاکٹر چیر ورم تار اوڑی بس دیر خکولے لگی دیر خکولے لگی شنڈی دی غوڑی شوی نو زکا ایکی تاسو میس کی دی زلا چیر ورم زر تر زر یوسف ہم سر ہوئی نزولو یوسف چیس کی توری کا سپینی کا زیاری ساہر کی خلق توری چیس کی سپینی چیس کی سپینی چیس زم ورزم دا سر وینځم لګ او بیا غینه بعد ناشته ټیم دی ناشته کو اوه مام سر وینځلو دا ګوره او زم کوټ عالم کوټا چوم به زم چیر چیر او پس چیر وړم ها راګه په خیر اره په خیر په خیر په خیر ما شاء الله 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 چا وړي دی راواله چا سره شاکر سره راواله دی دا انا سلور نیمه زره شات را نه غیار ها دسل ورنی مزور شات وعلیکم السلام ورنی مزور شات ورنی مزور شات ورنی مزور شات او ناشتا کو مورې گپ شپ بیا لگاو ها ما دل سکه اوه اوه سکه یار پاله و شات را شات سکه اوخرا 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 اخی دا نو نو وي او ډاکټر اواله تبيري ها چې نه په کې راشي دا نه فاس پا هاي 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 مولا کم زين روډي شو دا کو نو او ګوره میرا باندې ټماټر راکې میرا تیر برشار ته پرون فیسبوک ریکوست راستول یو والله وی ما ځان سره فرند کا ها ها خو اجي میرا باندې شام ګوره فیسبوک ته نستی همدار میسجونه راته کوي
گوپی واچو گوپی ہاں غری او ما سے ٹماٹر گوپی واچو 3 hours later ہزا والی جی پی سی والی 50 سی والی ها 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 ماشاءاللہ دی خورو رسیدو حجرے تا او دی باندې کار کنسٹرکشن ہوم سٹارٹ تے خودل تمنگا بچے بخی کو او چے بہ اس کو او دازے ماشاءاللہ چ تیار شی کنا دازے وستا سو ڈیر خوخی گیو ڈیر زبردست زے خکلے ادا غتم وے نا اوکا رور ولی دی رخ و گریشت دا دادی سی پ معمولی معمولی خبرو مخراب و ضرور ولی مورانا معمولی معمولی خبری د مال په وجہ واګرو نه یو بل ګری هاي ماشاءالله بس کنستراکشن مکمل سٹارټ ته دا به انشاء الله سیټ کیږي او دا زموږ مهمان خانه ده چې څومره هم ملګری راځي انشاء الله دینه بعد بدل تر راځي او دلته موږ غپې شپې لګو او سټېګانی وکړو دا مکمل حالونه دی پکې دعا مخامخ خ زبردست بور هم پکې والي شو بور مخامخ ته او بس چه خوراله روړی در زما ایسوب چه روړی ایسوب چه دی روړی رازا رازا او تو نه سزا ګاډی کی بسکټ تیار ګاډی کی بسکټ تی دا په یو لاس نشینې وې زدا پرې پرې او نه به ګاډی م کولو کا یار دا کوم کا دا ټری را نه ونی سایه لکه پروزی ټری پروزی ونی سایه اسلان دی کیدا پکې کرلې دي دارې ناسي بس چې اسکو د خیر سره ټول ورځ ولاګ تاسو او کتو خوان مزه ته واغستې پهلوان بالکل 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 ټیک دا ټیک دا نو ټول مرګ ورو ډېر ډېر ځاتمنه نه خاط خوشاله با ټول سي د الله پامان او نیکسټ ویډیو انتظار کوي